السلام علیکم دوستانو زما یاسین خان تاسو ګورئ زما د یوټیوب پاڼه یوټیوب چینل نن زه تاسو په ټریلرو یعنی په ټرکونو کې خبرې کوم په نړۍ لس خطرناک ترینو کارونو کې دا هم یو کار دی یعنی هارډ ورکونو کې او دا هغه ګاډی دي هغه په نوم بینز باندې یادیږي چې کوم په وزن وړلو کې هم د چانه کم نه دي ژورانو په وینا او نور هم په سخت روډونو او په سخت ځایانو کې او د مزدوریو په لحاظ باندې ډریورانو د خولې ویل کیږي چې په نړۍ کې سخترین ډریوري او سخترین ګاډي دي چې کوم په افغانستان کې مخ ته وړل کیږي ټرک چیلرې چې په دېو کې بنزونه ډېر زیات دي او ټول هم مرسډیز بنزونه دي چې په دېو کې یعنې 35, 44 او 88 داسې قسمه نومونه دي چې یعنې پښتو کې ته ویل کیږي 45 ماډل 44 ماډل 88 ماډل داسې نور 50 ماډل تاسو لیدلی شئ چې په دې ویډیو کې خطرناک ترین او بار وړونکي موټر دي چې په دېو کې هر رنګې موټر شته دی یعنې دا هغه موټر دي کوم چې تاسو په دې ویډیو کې یعنې ځکه چې نور نشته دی او دا هم په بړولو کې اچانک هم نه دي په سخت کارونو کې دا هم یو سخت کار دی که دا موټر چې قینچي شوی دی تاسو پهخپل لیدلی شئ.